سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون بیگانی درس کی ددی خبری وضاحت اوشو چدخو خلقنا ناکار خلق پیدا شول چغی دین برباد کو او دین د بربادی د وجہ نئی یأخذون عرض هذا الادنى د دنیا د آسائش د دنیای ژوند د خکول د پارا د خدای په کتاب باندې د دنیا هو سل اصولیابی او اغستل یو خوبه رشوت اغستو زکه یهودو باندې با خلقو فیصله کولی تاسو اندازو لگوی د جنابی رسول پاک علیہ السلام در بعثت پوری چې پیغمبر علیہ السلام الله راولی گا تر هغه ټیم پوری دینبا مشرکین عرب داو مشورہ غستا چې دا جنی پیغل شوا دغرنگی نور کم قبائل چو اوس خزرج دا ورکو او کنا زویلا دیده کی اوکو او کنا ظاہر خبره دا چې په دې عربو باندې د دې يهودو یو مشري وا نو فیصله به کولی او په فیصله کې به غیر مجرم مجرم کو او مجرم به غیر مجرم کو یاخذون عرض هذا الادنى او دې کې به رشوت واغستو ظاهر خبره ده رشوت دا حلال نه دی کنوم دی ولا بدل کچای پانا نو پنوم سردا نه حلالی او حق الخدمت د خدمت عوض نوم سرا حقیقت نه بدلیږي
شی به هم هغه شی د دې وجه نه جناب رسول پاک علیه السلام وفرمایل الراشی والمرتشی کلاهما فی النار. راشی او مرتشی رشوت ورکون کې او اغستون کې دواړه جهنميان دي. بلکې پیغمبر علیه السلام په یو روایت کې فرمایل دلال او ایجنټ هم جهنمی دي. ذکر رشوت د پر ایجنټ استعمالی دا دومره قبی شی دی چې دی تخپل سړی نه لاس کوي. وای ورکه دله سچای پاړه خکل سړی به متشرې او دله چای پاړه ورکا د کچای پاړه دی تر رشوت ویلې کیږي. جنابی رسول پاک علیہ السلام او فرمایل دغه کسان چې کم کس ورکی کم کس اخلی ایاد دی په مابین کی ایجنٹ تے او خبری کئی کچھ لو کچھ دو پا دغا بنیاد بانے دا کمی خبری چی کئی دا خو خدای سکر کاٹ کی. یہودو دا رشوت بانیانو دا رشوت دی ایجاد کڑے رے سود دی ایجاد کڑے رے یا خودون عرض هذا الادنا او خوش پیمئی کیو سیغفر لنا وی مونږ به خدای بخی. او دارنگی ځان به یادو نحنو ابناء الله و احباؤه وی د خدای زامن یو و احباؤه د خدای دوستان یو. دور پورې خوش پیمای کې مبتلا او کچر بالفرض سلار بد مال حرام ملاویدا یا خذوه اغستل به کول الم یو خذ علیهم میثاق الكتاب. الان کی تورات کی مختلف وادی دین اغست شوی وی. یو وعده داوا چې نبی خیر الزمان برازی خدای تر دی طبیعتونه معلومو وی نبی خیر الزمان برازی لتؤمنن نبی بنی اسرائیل و یهود دا پیغمبر با منی مخالفت بین کوئی ولتنصرن او د دب مدد کوئی دایت لوز مخ کی غستو زکا اللہ تا خوردی بیماری معلوم ہوا او ظاہر خبر دا چې جنابی رسول پاک علیہ السلام با د دی خوک زای لگوتی وڑی نو دا د دشمنی سببو. او کم بیمار چې ډاکټر ته نه ټینګیږي اکینچی مراړه پټای منګو داسی مریض ته صحت یابی نه ملاویږي. کم مریض چې کینچای ته ټینګ شو او پټای لګولو ته ټینګ شو بیا امید د خدای نه دا دی چې دله به الله صحت ورکی. نو چې یو سړی قرآن د دې وجې نه ناوري چې دې کې سخت اخته احکامات دي دا کار به یهودو کو رستو وید نه تقن الجبل باقاعده آیات راروان دی د هغې وضاحت نه پخپله دا معلومیږي. موسی علیه السلام چې کله کوی تور نه تورات راړو او تختای راړي نو دا عبرانی جبا کیوی زکه د بنی اسرائیل او د موسی علیه السلام او د موسی علیه السلام د قوم جبا دا عبرانی وا. عربای سره ملتا جلتا جبی دی سوریانی عبرانی عربی ترکی مختلف قسم جبی دی. یو پختو کې تاسو ګورئ زمون د سوابای ځان له اصطلاحات بیا د مردان والا ځان له اصطلاحات د چار صدی ځان له اصطلاحات نو د سواد ځان له اصطلاحات نو د بنو د مروت او د کرک ځان له اصطلاحات د کرنګی دی عبرانی کی پدې سوریانی کی به اصطلاحات بدلیدل لا بدلیدل بار صورت د دې جبه عبرانی وا
د تورات دا تختې په عبرانی ژبه کې وي. موسی علیه الصلات والسلام نقیبانو سردارانو ته سوال جابو کو، دوله سردارانو چې خپل خپل قوم خبر کوي، یو ځای ورته خو ویدی ځای تراجم شي، او دا د غر خواوا تفصیلی بحث پدې باندې شوی دی. هغه بحث کوم چې کم نه دی شوی، ویدی پلانکی ټیم کې او پلانکی وخت کې ګړی خوینا د نور او د سپوږمۍ نظامو پخوانی مشرانو نه تپوسو کوي. دای بوم دنور د وجنه د اوقات تعین کو، د سپوږمۍ د وجنه به د اوقات تعین کو. دا یو دستور دی او یو طریقه وا. موسی علیہ السلام ټیم دی تو خو چې تاسو دی وادی تی کی پلان کی سایت کی او پلان کی غر سکا دی دی کی چې کم دنو دارا جمع شي. دولس نقیبانو هر چا ته خپل خپل قوم خپل خپل خاندان معلومو، او بیا په هغې خاندان کې استازی او پیغامات والا مکررو. هر نقیب خپل ډله خبره کړه چې موسی علیه الصلات والسلام به د تورات د تختو بیان کوي او د تورات تختې او احکامات په اوري. خلک راجمع شول، نارینا زنانا او دارنګي چې کم دینو ماشومان چا سرا بار سور ټول یو میدان کې، او دا وادی تی داس یو میدانو چې دا سډیر وګدنو تاسو ته 36 میل لمبا او 24 میل دا د دې پلنوالو، او د بحر قلزم نه 15000 فوټه بلندای بانیو. ظاهره خبره ده د موسی علیه السلام قد هم ډیر زیاتو، د قدونو کې وخت وخت سره فرق راځي. او موسی علیه الصلات والسلام جهیر الصوتو آواز ولا خدای تبارک و تعالی ډیر تیز ورکړو، او چې کله آوازونه ني اوس خو مختلف قسمه آوازونه دي، او هغه وخت کې خو خاموشي وي. نو آواز تاسو ګورئ په صحرا کې آواز وکړو هغه کم ځای نه کم ځای پورې رسی. چې کله دا پروګرامات نونو د اذانونو آوازونه د به تر لرې لرې پورې بغیر لاؤډ سپیکر اورېدی شول چې کوم سړی به جهیر وسوتو. نو موسی علیه السلام د خدای پیغمبرو قد آورو، تاسو اندازه ولګوئ چې څوک کې دومره طاقت وي چې قبطي په ځای باندې کېناستا او سای ورکو. نو تاسو اندازه ولګوئ د بدن حال به سو پالیوان غونه کې حیثیت و، بار صورت آواز و موچتو تختی دی قوم تا اجمالی شروع کړي. زکه دی قوم لیگلو چې موږ له یو قانون پکار دی، هغه قانون د خدای د بارګاه نه راړه. نو موسی علیه السلام چې تختی شروع کړي نو تختو کې خو څه خبرې اسانې وي اسګرانې وي. نو دی به یو بل ته چې سخ حکم براغې نو یو بل ته به کتل چې دا خبرې خو ډېرې ګرانې دي. ابادې کسانو به صبر ونکو، نو په مینځ کې به د سوال او دارنګې د تپوس ضرورت ګڼو. موسی علیه السلام ورته وفرمایل چې دا تختې اجمالی طور باندې ختم شي نو بیا تپوس کوي. بار صورت چې کله د تورات د تختو اجمالی خبرې بیان شوي نو موسی علیه الصلات والسلام ته وی دا ګرانی دي، په دې باندې عمل نشو کولې. الان کې عمل دا آسان شي چې سړی ابتداءن یو خبره اوري سړی باندې بوج شي، نو چې بیا یې واوري نو بیا هغه لږه ډېره آسانه شي. د دې وجې نه دې آیات کې وذکرو لفظ راغلی دی. یو ځای کې دې اخر کې وګورئ وذکرو ما فیه، دی تورات او قرآن کی چی سدینو دا یاد کئی،
د یاد څه مطلب دی؟ اول به انسان په یو درس کې کینی او بیا به د هغې نه پس دا سبق اړی، نو خود به خود ذهن کې نقشه کینی. اچ ذهن کې نقشه کیناستا نو زړه ته دا خبره راکوشي، اچ زړه ته راکوشوه نو په دغه وجه باندې انسان عمل شروع کی. لعلکم تتقون، الله وایي چې تقوا دار شي. معلومه دا شوه چې د خدای د کتاب د وجه نه سړی کې تقوا راځي. ا تقوا دې ته نه ویلې کیږي چې سړی په کلاره په کلاره ګرځي. د باد خلقو د تقوا د هر چا خپل خپل وضاحت دي. ا تقوا صرف دې ته نه وایي چې سړی سرخ کا تکړی. یو موقع کې حضرت عمر صاحب رضی اللہ عنہ یو سڑے او کته چې سر ښکتا کړو، چانه تپوسو کوي درا سر ولې ښکتا کړی ری اثر نو چتای وی سه بدا متکی ری وی خ متکی ری یو کورای ولا را خلاص کړو وی سټو چت کا اتقوا ها ہونا تقوا سټ کې نه ده تقوا سره کې راوی. معلومه ده شو چې د تقوا محل دا د انسان سره دی. نو د باد خلقو د تقوا مختلف قسمه تعبیراتی. نو تقوا دی ته ویل کیږي چې سړی د نارواو نه ځان بچ کی. نو الله تبارک و تعالی فرمایل دار قرآن پیدا را او دا یقینو کوي دا قرآن د خدای کتاب که توراتو په خپل وخت کې که انجیلو که زبورو که صحیفی وي دا ټولې معجزې وي د عالم انسانیت ته اصلاح لپاره خدای پاک دار علیګلی وی. ولی مخکینی خلق معززو اغی عاملان او درنګی خودون کی د قرآنو او ویون کی د قرآنو د دیو جنا قرآن بیوی خدای اوچت کړو. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما، خدای دې کتاب په وجه سره ډېر خلک اوچت کړو. ویدعو به آخرین، او ډېر خلک اخکتا رسوا کو. معلومه دا شوا چې د خدای د کتاب د عمل د وجه نه سړی ډېر په زرګونو فایدې حاصلوي. لکه څنګه چې د موس په وجه سره انسان په زرګونو فایدې حاصلوي. کم سړی چې موس کوي شاه ولی الله صاحب وایي، شاہ ولی اللہ صاحب حجت اللہ البالغہ کے بیان کئی وی مز ام العبادات المقربہ، مز پا عبادتونو کے دا سے عبادت تے چی دا سڑے خدای تا نزدی کئی. نو چی خدای تا دی نزدی کی نو دا وقت پا بندی بدا کی راشی. چی کمی او سڑی کی دا وقت پا بندی نوا اتو اتا ٹیم یو خیر آدی بل ٹیم لا. معلوم ادا شو مز کے فرق تے وقت پابند نه دی. وقت پابندی بنیادی شی دی. نظم و ضبط ټول خلق داسې ولاړي مکمل تیار د موز د نظم و ضبط مظاهره کوي. نارینو ته هم وایي ژوند کې نظم و ضبط پیدا کوي. لکه د خرو د ځناورغونه کې ژوند نه، سړو ته هم وایي نظم و ضبط مساوات. غریب مولاړ دی، بادشاہ مولاړ دی، وزیر مولاړ دی، فقیر مولاړ دی، مساوات. توحید الله اکبر، الله د ټولو نه لوی دی. زما کارخانه وړه ده، دکان وړوکې دی، جیداد کم دی وړوکې دی. الله اکبر توحید، یقین، ایمان، او ډیر په زرګونو دنیایي ثمرې انسان موږ سره حاصلوي. زرګونو ثمرې چې په هغې باندې سړی باس کوي نو لګیا به یې پرې هغه باس نه ختمیږي. بس مختصر حدیث کې پیغمبر علیه السلام دا اوږدې خبرې وکړې، الصلاة عماد الدین، موږ دا د دین ستنده او عماد هغه ستنې ته وایي چې کومه ستنه په سنټر ولاړي. پخوا آبادې چې وو دا به د لرګو او د چالو او د بینسونو
نومینسکی سنټر باندې به اوستن ورکولا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا دومره اوږدې خبرې په دې مختصر الفاظو کې الصلاۃ عماد الدین دا سنټر او د مینستن د دا وباسا نو څه زمانه وروسته بر اطراف والا ستنې په خپل کمزوري شي آبادې به ټیکاویږي نه نه به د بادي او نه به د بارانی دا مختصر غونه کې نو شاه ولی الله صاحب وایي د موز د وجې نه سړي کې صفات پیدا شي نو د خدای د کتاب د وجې نه سړي کې صفات پیدا کیږي خو چې وی وای کنه من حد خزو ناظر وو او بیا هر د بچی مور پلار ته وای چې ګوره می خبالاله اکالا لدی نکړنو خلق بس وای د پلان کی چې ختم وګورا غي می خالاله کړي ونه تر هغه نه سکمي مبارک شه سلامت شه اما لس ورکړي وینو شل برا کوي دیل ناظر وو دا ناظر د زمون ابیا قران ټپ بس دا مونږ لوی کار وکړو نو دا خدای کتاب خو ویل نه دی ګوره د قران مجید د آیاتونو نه خبر نه یو دا ګران شی دی د خدای په کتاب باندې هر عالم نه پوهیږي نو لہذا دا عام سړی د دې وجه نه دا به سړی زده کوي وذکرو الله وی دا یاد کوي یاد کی ټولې خبرې دي اولی الفاظ د کوي الفاظ زده کوي اچ الفاظ مو زده کړو نو د الفاظو نه رستو دا یاد کوي ذهن تیرا ولی اچ ذهن تراوه الله وی اوس په زړه تکوزم معجزہ دا نو چې زړه ته کوشو نو ډیر لوی صفات سړی کی پیدا کی دا کا الله وی لعلکم تتقون دی د پاره چې تاسو تتقون پرهیزګار شئ امام مالک رحمه الله دا د مذهب ډیر لوی امام تیر شوی دی د دې طریقې کار دا او چې د حدیث او درس پد کو دا د هارون الرشید زمانہ کې امام ابو یوسف رحمه الله هارون الرشید د منې کړو هغه عزت د کعبی دا تعمیر داسې کوم څنګه چې د جناب رسول پاک علیه السلام چاهاتو هارون الرشید ته وی ګوتې ورنړې هر بادشاہ برادی اده بادشاہان وړې لوې سودای چې اونې وکړو کی دایو مزاجی لہذا وینه بکې د دې کابی دی تعمیر باندې ډیر دورونه تیر شوی دی یو لس پیرا د دې تقریبا تعمیر شوی دی د حضرت آدم علیه السلام نه 2000 کال مخکې دا تعمیر پرشتو کړو بیا حضرت آدم علیه السلام دا تعمیر وکړو بیا د حضرت آدم علیه السلام نه پس د حضرت آدم علیه السلام په زامنو کې دا تعمیر شوی دی خو د زامنو نوم چا نه دی اغسته چې کم زوی او د کسیو دور حجاج بن یوسف مشرکین عرب دا د حلال مال باندې جوړ کړی و او حرام مال باغی دي کینه لګو سوچا حلال اعلان کړو چې حرام مال با موږ د خدای په کور کینه لګو حجاج بن یوسف دی باندې ډیر لوی ګڼ دورونه تیر شوی دي بار صورت نو عرض می دا کو چې امام مالک رحمه الله هارون الرشید ته وی ګوره اقدام ونکي هارون الرشید امام مالک منی کړو امام مالک رحمه الله عادت او طریقه دا وا چې د حدیث او درس په کو نو روزانه به نوی جوړا چولا نو د باندې خلکو مزاجونه نو چې نو یو سړیو نو هغه ویدا امام مالک روزانه نوی جوړا چي وې دې متکبر دی اوس د تکبر په تعریف باندې نه پوهید ان الله جمیل یحب الجمال حدیث کی راضی خدای وی زخستم خسته سیس خو هم اده پیغمبر حدیث دی اده خدای کتاب دی اترو لگو د دې خډیر لوی آداب دی نو نه لګی دا وسره امام مالک شپ سره خوب ولید چې خوب ولید امام مالک رحمه الله او کته په خوب کې جناب رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام راغی دا سړی خوب ویني سڑے نیکو خدای پاکی اصلاح کولا
نو امام مالک رحمه الله اول چې کوم دن خپل سینې سره وجنګي ګړ بڑا سره کوي نو داسې سینې سره ټچ کی جناب رسول پاک علیہ السلام او بیا ولا دا تندے خکول کی جناب رسول پاک علیہ السلام ابیا ولا شونډې خکول کی ابیا سینې سره یوځای کی دا سړی شپکی پاسې د هیبت په حالت کې او ډېر زیات فکر مند خدای دا سوچ ول سحر چې کله امام مالک رحمه الله را پاسې دو او کله درس لراتو نو دې سړی وی چې په کم حالت کې مې لیدلې دی هغه حالت کې بزم او د سره به ملاویږم چې درس شروع کړ د درس دوران کې امام مالک رحمه الله دوه لوی درسو چې امام مالک رحمه الله اب ترشه وزلې وکړو او په درس کې وی الحمدلله شاگردان وی يرحمک الله اغه يرحمک الله دومره چې غینه یو आवाज اوچت شو د هارون الرشید دربار ته هغه आवाज رسیدو اغه یې رید چرته خلکو بغاوت وکړو دای د درسالو نو دا سړی راغی امام مالک رحمه الله ته وی پاسو درېګا اغه وی جی بس سړی ری کتاب وی بن کا کتاب بن کو وی پاسو درېګا امام مالک رحمه الله او درې دو بیا دې سینی سره راجو کو تندې ولا خکول کو بیا ولا شونډې خکولې کړې امام مالک رحمه الله ورته وی جی بس سړی سکارونو تر میچې دل قتل نو سدلې ونو غونه کې کارونه دی وکړو ویو خدا چې د خلکو په سټونو دی خپې را واړولې ارار پوه سړی کار نه دی او تو خدا جسرا وی زما حبیب وای چې کوم یو سړی د خلکو د سټونو نه پول جوړی نو دی به د جهنم پول شي رستو راغلی بس رستو کینا مخ کې رالی نو مخ کې کینا د خلکو د سټونو د پاسه تخ پیر اړي دا خور حدیثو کتابونه پراتری اخل کو تا دروایات پراتری چا سک پانی ری اتا خپی دا غی دا پاس آره دا سڑے و تا دویم وی دویم غلطی ری دا اکڑا چروان سبق و اغد رابان بن کو امام مالک رحمه اللہ سبق بدا سے ہو لوٹس پہ کرے نوی نو چه روایت پہ ذکر کو نو میانس کے بے یو قابل شاگر جہیر و سوت و درولو وی دا روایت تدی زینا پلو رسو نو بیا با بل کس بل دے کی مقرر کرو وی دا روایت چی شیخ دا ہوئی نو بیا روایت پا آخر تدا سی پدا گا طریقہ بانے رسیدو اخیری تنانو تبا روایت تو رسیدو او سبقی بن کرو پدی سبق بانے دیر ٹیم لگی نو بیا سبق دیرا بانے بن کرو بل وی بیا دبی دی اکڑا استاس سا سوگدانو وی چی پاسا بلکی بل و سرکینی اوی دی دو درو کارونو بانے دی شکمن کلم چه گڑ بڑا دی اکڑا و تندی دی خکول کو دا سڑے ورطوی وی ما بیگاش پا کی خوب بولی لسے با لیوانے نیم خزڑا کے میں سخت شاتو خدای پاک اگا بیگا خوب کی ختم کلو وی ما اکتل جنابی رسول پاک علیہ السلام راگے دا درس دوران کی اوی تیخ پلی سینی سرو مگلی اوی ستا تندی خکول کو وی ما با نشپن تیری دا چی پاسی دلیم چی کلب آغا سینا آغا سینی سر جنگون بیگا چی پیغمبر کم سینک سینی سر جنگونی وا او آغا تندی با خکلوم چی کم تندی جنابی رسول پاک علیہ السلام خکل کرو نو عرض میدا کو امام مالک رحمه اللہ دا دخپل وخ یو ڈیر لوی سڑے تیر چوے دے دا حارون الرشید پدور کے او دارنگی جی کم دنو شاہ ولی اللہ رحمه اللہ نو شاہ ولی اللہ رحمه اللہ وی او امام مالک رحمه اللہ او ډیر لوی حضرات پدی بانی تفصیلی باز کرے رے چی دا خدای دا کتاب دا وجی نا پسڑی کی چی کم دنو پریزگاری راشی پریزگاری دیتا وی چی سڑے حقوق اپی جنی واغا سے ادا کی چی دا دا اللہ حقو ندی ادا دا بندگانو حقو ندی او پا بندگانو کی دا دا مور و پلار دی دا د رونو د خیندو دی دیتا تتقون وی دیتا یر وی دیتا متقی وی لکی بہر صورت
نو د موسی علی السلام دی قوم بوم کتاب سره دک چلکو وی گران احکام دی چې وی گران احکام دی نو خدای تبارک و تعالی پی غرو جت کو نتقن الجبل نتق وی لکی گی عربی لغت کی اکارنا یو سیز د ویخ نه راو باسل بعد خلق دی دی که خطا شوی دی وی دی دا سی غر تا جمع کرو چا غر را کوگو دا غلط دا دی وجه ندا تخریب تی کتاب کی آغر را کوگنو بلکه اللہ تبارک و کل چی دی موسیٰ علیہ السلام و سلام سر خبری شروع کری چی دا نشو من علی سیبا اخبری سختی ری موسیٰ علیہ السلام ورطو فرمائل تاسو آزاد جوان تیر کرده ری آزاد جوان مو تیر کرده ری نو چی آزاد جوان مو تیر کرده ری لہذا پدی بانی عمل کول تاسو تگران دی خو پدی بانی با عمل کوئی خدای تبارک و تعالی پیدا غر رو چت کو کانه ذلا تبوائی چترائی دل کا چترائی چیر سر دا پاسی بلکل سر تی و تو چت کڑو او ظنو انه واقع بی ادی یقینو که زون دل تا پا مانا دا گمان ندی اسی زون پا مانا دا گمان سرائی خودی دے کی پا مانا دا یقین سرائی دے یقینو که چی خدای را لرا بغیو سر خذوا ما آتيناكم بقوة الله بيدا واخلي دا بمني واذكروا ما فيه او كغران دي عمل لو عمل باسان شي واذكروا ولي خيات كي كنا تيم ولا ور كي لعلكم تتقون ودا دا قرآن باركم دا غوكم دي كي تيم ولا ور كي نو ياد بشيدتا اچ ياد شا الله بني زرطة كس كي اچ زرطة ري كشو نو اندامونو باني بپخبل جاري شي نو چه دا خدای کتاب تا سڑے کینی نا نو دی دا سی چلو که یهودو چه تختای خوبی خکولو لی لکه مونگ چه قرآن مجید خکولو اخاص مواقع که بی تختای یادی دی لکه مونگ چه روغ کی گی نو قرآن رڑی چه لاس پی کی دی خاص موقع که اڈولای که ناوی سر کی دی چه برکتی شی پسر والا کی دی چه برکتی شی منگو ہم دک کچل کو قرآن مو صرف برکت لساتے لدے الان کی قرآن خدا سے چھے دے چھے دا پا ہر زائی کی کار کئی او ہر چالہ کار کئی دیر لوی مقدس کتاب دے نو خاص مواقع کی بدے استعمالو خذو ما آتیناکم اللہ فرمائے الدونی سی بقوتن پا کوشش سرا خواری بکوئی نو چی اسی سڑی تیاد چی نو بیا دے یاد نپس اللہ دا دسڑ متوجی کی او چسڑ متوجی کو اندامون اللہ تبارک و تعالی دا دا پخپل چکم دنو پائی کی لکا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی نو مجمعین صحابو دا پیغمبر علیہ السلام نا قرآن ویلے دے بیا پیغمبر علیہ السلام چکم صحابو تا قرآن خیلے ہو نور صحابو دا غین ویلے دے او پدک انداز بانے دی وقت کی منتر رسیدلے دے تاسو یقینو که اینو شاہ ولی اللہ سے بوئی دا موز او دا خدای کتاب نو گوئے که دا خدای کتاب چکل شروع شو نو پخپل با دا دی دا منزونو احتمام شروع شی او دکا سیزونو با پا انسان کی رادن نشی نو که چر مثال تو رسر چاواب ری دا او وگی و تکی خود نو دیر لوئی کمالات دیر لوئی صفات انسان کی پیدا کئی وذکرو ما فیہی لعلکم تتقون اللہ فرمائے الدایات کئی دید پارا چی متکیان چی پریزگاری دا کرا چی احکاماتو نا خبر چی دا ناستی ولاری چلی خولی دے ادارنگی چی کم دنو دا جوان دا تیرولو یو دستوری خلکو تور کردے دے اد دفتر جوان ام خی اد پٹی جوان ام خی ادارنگی چی کم دنو دا دکان جوان ام خی شریعت اسلام خو زبردست کتاب دے دا دی وجن اللہ فرمائل دا یہود پلار بانے مزئی دا دا رشوت بانے آن دی ادا دا سود بانے آن دی لہذا دی بانے آنو پسی مزئی بلکہ دا بانے آن دی ہم اخیری پیغمبر منی جنابی رسول پاک علیہ السلام او دا خدای کتاب دیو منی نو دا دعوت تے ٹول خلقو تا نو وی فرمائل والذین یمسکون بالکتاب آغا نارینا او زنانا یمسکون چی عمل کئی بالکتاب پا کتاب بانی قرآن تورات
وَأَقَامُ الصَّلَاةَ أَوْ دُمُزَ پَابَنْدِ كَيْ وَأَقَامُ سِدَ كَيْ أَصْوَلَاتَ مُنْزُنُ لَرَا مُسْسِدَ دَادَي چِ انسان کی دو وقت پابندی پیدا کی نو دانا لکا سنگ چِ دبادی خلق طریقہ و عادت تے گوری چِ منز اوشنو مزلبا علا را دی نا پٹیم بارے راشا ہاں مثال طور سرو دوی او چانی پاسولے او مزدن لا شریعت اسلام دا سر گزارا کئی من نامان سولاتن کمی او سڑے چو او دا پاتی شو دا مزنا او نسیا یا ایرشول دماغو نے خبر ہوتی وا اگڑائی تیو قتل یا خود ہے مزخو شوی دی فلیو صلیحا اذا ذکرہا پیغمبر علیہ السلام وی کل چی ورطیات شوال کل راویخ شون منزو کا شریعت اسلام خواسان دے سور گزارے کڑی دا وہ قستن مزم پریگ دا زکا قستن مز سر انسان تبا کی گی اپا خپلا نا زن سر خلکم تبا کی ام دک وجہ دا مسئلہ دا یو سڑے پکٹ بانے پاتی شو او منزو نا تلالن نو مسئلہ دا دا دلام بلو نفس د دفن نمخ کی دا منزونو ایساب ضروری دے دیر خلق ورکی فی دیا خو لس را دی پس اشل را دی پس نا دفن نمخ کی ورکا ایسابو کا دشپگو منزونو وی ترزان لمستقل مز دے زکا اول ما یحاسبو به العبد الصلاة رنبی ایساب دا دا مزن شروع کی گی لمبے حساب لہذا چھے قبر کے اسڑے کے خودے جی چھے دو منزونو کاتے سپائی او دو روجو کاتے سپا شوی والذین یمسکون بالکتاب ہاغا نارینا زنانا چھے عمل کئی بالکتاب دو خدای پا کتاب بانے واقام الصلاة او منزون سیدہ کئی اِنَّا لَا نُذِيُوا اللَّهُ وَإِنَّ زَائَكَوْا أَجَرَ الْمُسْلِحِينَ دَ خِيرْ خُوَانُ وَإِذَ نَتَقْنَ الْجَبَلَا اللَّهُ وَإِيَادْكَ پِغَمْبَرَا یادْكَي خَلْقُوا هَغَ وَخَوْچِكَ لَدَ مُنَّرَا وَبَاسَ مَنْغَرَا فَوْقَهُمْ عَوْدَ دَيْدَ پَاسَ مُو اُدْرُو کانہو ذلا گویا کی دا غر ذلا چترائی وا لکر چترائی گو نکی خلق سوال کئی دی وقت کی پدی زیبانی وی قرآن کی خود اللہ اکراہ فی الدین دین کی زبردستی نیچتے نو خدای چی پدی بانے غر رو چتکا دا پاس داو زبردستی را او قرآن کی خودی دین کی زبردستی نو تاروز راگے دا آیاتونو پمینس کے تکراو راگے نو دا خلق شکوک و شبات پیدا چی یوزے کی خدای وی لا اکراہ فی الدین دین کی زور و زبردستی نے چلی گی اختیار سرمے سڑے کئی ادی دیکھے پہ غرو جت کڑے رے دی مسئلہ بانے زان پو گئی یو اکراہ دا پا دین کی زبردستی کافر پس تماشا نشر و باسلے چی شاب کلمہ ہو آیا آتا مخ پل جوان خی مخ کی او دسو کداغا پا مخ کی یو دو رکاتو نفل و نیتو تڑا دا ملکی وکٹوریا پا زمانہ کی یو بیرستر و کوئلم اگر یو مسلمان او دستو کتل یو بابا او دست کو ا بیرستر و تا کتل چه او دستو کو کلب مسحکولا کلخ پی کللاس اگا او دست خوخ شو بابا تیوی وی دک مذہب قبلوں میں چھے کم مذہب بانے تروانے بابا عالم لبو تو ارادہ آ خدای مسلمان کو لہذا دعوت پا چلے دو خلی دعوت پا چلے عملی کارونا یو سڑے چھے وفات کی گی نو دا بوتنوائے کلمہ ہو آیا نا بلکہ پخپل ویر چورو کام لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا ورد بتکے اوڑکے بخبگان کے چھے خدای آخری وقت ہے
خدای په دې خوله باندې دا کلمه راولي. قدرت شروع کی غم دا اثر دې له کلماتو ښه تاسو کته دا اثر د متکلم د کلماتو په دوشي دیم شروع کی لا اله الا الله. پیغمبر علیہ السلام وی چې د چا په خوله باندې دا جاری شوا دخل الجنه. خوش قسمت نارینه او زنانه د جنت ته بزی چې د چا په خوله جاری شوا. بار صورت نو دا داسې به یو سړی نه دی ته وی اکراه فی الدین. خو یو کافر دی او مسلمان شو او بیا چې څه زمانه مسلمانی تیره کړه وی بیا کافر شو. اوس په دې مرتد شو دته به باقاعده مسلمانان وی درې ورځې دي دته ګورئ. که په درې ورځو کې دوباره رالی ستا سوالات او اعتراضات چې څه دي عالمانو سره دې کې نه وو که چرې مطمئنې کړې نو بیا به راواړېږي او که نه د زد یو عالم مطمئن نه کړه نو بیا بل بیا بل بیا بل چې درې عالمانو مطمئن نه کړه نو معلومه ده چې دې زدې دي دے زدی دے عنا دی دے. لہذا دے با قتلی گی مرتد دے رے. نو دا اکرا او زبردستی پا دین کی ندا دا زبردستی دا پنک زیاد کی وعدہ ما تکڑا دو وعدہ کڑی و لا الہ الا اللہ خدای یک یو اللہ بلسوک معبود مشکل کشانشتے یو اللہ دے ازما پیغمبر محمد رسول اللہ دے اسی وعدہ ما تکڑا نو باغی چو او که یو سړی د حکومت پاکستان یو وعده ماته کړي او باغي شي نو پاکستان یې وژني که نه وژني؟ هر ملک یې وژني. نو چې کوم یو سړی باغي دی د ملک او د هغه وژل پکار دي نو چې کوم سړی باغي دی خدای د هغه وژل پکار دي که نه؟ لہذا تعرض آیاتونو کې نشته. لہذا په دې جمیع العلم فی القرآن هر څه قرآن کې دي لیکن تقاصر عنو افهام الرجال لیکن د خلکو ذهن ورته نه رسي. قرآن کې هر شی شته. واذ نتقنا الجبل الله ویات کې هغه وخت چې کله موږ د مون راوباسه غر فوقهم د دی د سرونو د پاسه ځوان كأنه ظلا گویا کې چترای وه وظنوا او دی یقین وکړه انه چې دا غر واقع بهم را بغیدونکی دی په دی باندې خدای ولا ګنې را بغی وی سمیږی یو که نه دی وی سمیږو جی. خذو الله ورته فرمایل اونیسی ما هغه تخته او هغه احکامات چې موږ یې درته درکو بقوت په کوشش سره خوښ خو کوي که نه بقوت په کوشش سره وذکرو او یاد کوي دغه احکامات چې کوم په دې تختو کې دي دی د پاره چې پرهیزګار شئ. یو تن وایي اندی شفای کامل عاجل مستمر نصیب کی. خدای سمره قرضداران دی الله قرضو بوجونه په آسان کې دیږي توفیق ورکی. خدای سمره به اولاد دی نیک صالح اولاد ول ورکی د چا اولاد نه فرمانه ایتی تاد گزار فرمان بردار کی. خدای دا کتاب زموږ د هدایت ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس تلو ذریعہ وګرځي د پریشانو د حل ذریعہ کی. خدای شفاره سے زمون دو ټول پاک کی قبول و منظور کی. خدای سمر پریشان حال لی پریشان ختم کی. سمر بیماران دی شفای کامل عاجل مستمر نصیب کی. سمر مردگان دی اسلام چی دی خدای قبرونه دی جنت تا باغ چونا باغ چکی. منگ جو اندو تا خدای پاک دا نیک عمل تو فکرہ کی. قرآن سر زمون مین و محبت پیدا کی. خدای دزدکڑی دا عمل شوق و جذبم و پیدا کی. خدای د زده کړې او د عمل شوق او جذبه مو پیدا کی. خدای د قرآن په تعلیماتو باندې خدای ژوند تیرول لا ته آسان کی. خدای کم ټایم کې ته زموږ نه سا اخلي دا عظیم کلمه په ژبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.